نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم سورة الفاتحة دا قرآن کریم پر ترتیب کے اولنی سورت دی دا قرآن کریم ترتیب دو قسم دی یو ترتیبی مصحفی دی او دیم ترتیبی نزولی دی ترتیبی مصحفی پا قرآن کریم کی دا دی سورت سویم نمبر دی سورہ فاتحہ پا قرآن کریم کی اولنی سورت دی دویم ترتیبی نزولی دی چی دا سورت پا دی قرآن کی کم ذکر دی نو دا دین نازلی دل سویم نمبر شوی دی نو سورہ فاتحہ ترتیبی نزولی پا لحاظ سرا اول نزولی پا لحاظ سرا پنزم نمبر دی او دا ترتیبی مصحفی لحاظ سرا چی پا تلاوت کی دا دی اول نمبر دی دا ترتیبی مصحفی لحاظ سرا سورہ فاتحہ اول سورت دی او ترتیبی نزولی پا لحاظ سرا دا سورت فاتحہ پنزم نمبر سورت دی دا سورہ فاتحہ پا شروع کی بسم اللہ ذکر دا او دیم دا قرآن کریم دا تلاوت پا وقت کی اعوذ باللہ ذکر کی گی او دریم دا سورت فاتحہ دی سورت نمون سسدی او سلورم دا سورت فاتحہ دا قرآن کریم پا شروع کی ذکر شوان دا دی وجہ صدا اولنے خبرہ دا قرآن کریم دا تلاوت پا شروع کی اعوذ باللہ لستل قرآن کریم کے اللہ رب العالمین فرمائی فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ کلچی دا قرآن کریم دا تلاوت شروع کے نو اعوذ باللہ او آیا نو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم دا دیو جنا دا قرآن کریم پا تلاوت شروع کی ویلی کی گی چی دا اللہ رب العالمین حکم دی بل قرآن کریم دا تلاوت دا الوی عبادت دی او پا دی عبادت کی انسان تا دشمن شیطان اغا خلل واقع کی گی اللہ پاک فرمائی چی تا دا خلل نزان بچ کا او اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پا شروع کی اولولا بیا چکلا شروع اعوذ باللہ ند اکڑد اللہ پاک ند امداد اغختو د دشمن شیطان ند بچ کے دو دا پارا بیا بسم اللہ وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی
كل امر ذي بال لم يبدأ ببسم الله فهو اقطع وابتر واجزم. ہر یو محتم بشان کار چی شروع شی بغیر دا اللہ پاک دا نم او بغیر دا بسم اللہ نا اغاکار لنڈی بچی بے برکتا دا غکار بھی. دا دی وجنا دا قرآن کریم پا شروع کی اللہ رب العالمین دا سورہ فاتحین اولان دی بسم اللہ ذکر کرو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دویم پدی بسم اللہ ذکر کولو کی دا کفار تردید دی. کافرانو بچی اوکار شروع کو ناغیب بسم اللہ والعزاوی. نو اللہ رب العالمین دا قرآن کریم دا سورت پا شروع کی بسم اللہ ذکر کرا چه کافران دا کم شروع کی الفاظ وی دا صحیح ندی. صحیح الفاظ تا سوائی دا اللہ پا نام سر دا کار شروع کی. دا قرآن کریم دا تلاوت پا شروع کی اعوذ باللہ او بسم اللہ دا دوارا ویل دا سنت دی. او بیا دا ہر صورت پا شروع کی بسم اللہ ویل دا ہم سنتی سوا دا سور براعت یعنی سور توبین چی پاغی کی بسم اللہ نشتا نو پاغی کی سنت ندی. نو بسم اللہ با مسلمان وی اعوذ باللہ با ہم وی او بسم اللہ با ہم وی. دا قرآن کریم دا تلاوت پا شروع کی با اعوذ باللہ ویل سنت بھی او دا ہر صورت پا شروع کی بسم اللہ ویل بیا صرف سنت تھی. کہ پا درمیان دا تلاوت کی درتا صورت راغی نبیا بھالتا اعوذ باللہ نوے بسم اللہ الرحمن الرحیم بیا صرف وے. بیا چکلا انسان دا منس کی او بمانجه کی سورت فاتحہ ختم کی او دا حقین بعد بیا سورت شروع کی نو پا حقی کی ہم بیا مستحب دادا چی دیدی بسم اللہ سر بر سورت شروع کی. راجح قول دادی چی ولد والین آمین نبات تنور سبق شروع کی و پاگی کی سورت وے نو سورت شروع دا بسم اللہ نا اکا. بیا پا منزکی دا اعوذ باللہ بسم اللہ سنت دا دا چی دا دی منزکی مسلمان پا مزلولی دا دی تلاوت دی پا مزکی نور با انشاءاللہ دا سور فاتحی مسئلہ تفصیلا وایو. مختصرا اعوذ باللہ او بسم اللہ با مزل استل سنتی. سورت فاتحہ دی سور فاتحی دیر نمون دی. یو نم دا سورت فاتحی فاتحہ دی دا قرآن کریم شروع دا دین کی ذکر فاتحہ وی. دویم نم دا سورت فاتحی اساس القرآن دی دا قرآن کریم خلاصہ دا سورت فاتحہ دا دی وجدیت اساس القرآن ویلیش. بل نم دا سورت فاتحی کافیہ دی کافیہ کم بندہ چی دا سور فاتحی پا معانیو او پا مقاصدو او مطالب باندے عمل او کی اندد دا پارا دا زندگی دا صورت کافی دی. بل نم دا سور فاتحی سورت الکنز دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فاتحة الكتاب کنز من کنوز عرش. اللہ رب العالمین ارشاد دی چی فاتحہ دا کتاب دا یو خزانر دا اللہ پاک دا عرش دا خزانون حدیث قدسی دی.
بل نوم د سورة فاتحی سورة الشافیه دی یا سورة الشفا دی ذکر پدی سورة فاتحه کی د هر بیماری شفا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فاتحة الكتاب شفاء من كل داء الا السام د مرگ علاوہ د هر بیماری د پارا شفا اغا دا سورة فاتحه دی بل نوم د سورة فاتحی سورة المثانی دی ذکا دا سورة المثانی دی تویل شی جدی تلاوت بار بار کی گیا خصوصا بیا پمانزہ کی ہر رکعت کی کڈک رکعت جو کتش رکعت بھی نپاغی کی الحمد سورت لستلیشی بل نوم د سورة الفاتحی سورة الصلاة زکاة پا ہر قسم مانزکی دا سورة فاتحہ لستلیشی دا دی وجنا دی سورة سورة الصلاة بل نوم دا دی سورة فاتحی سورة الحمد زکا چی پا دی سورت کی اللہ رب العالمین کمال صفت بیان شوی دی او بل نوم دا دی سورت فاتحی سورت القرآن دی دا طول قرآن کریم دا پار سر او سردار زکا دا قرآن کریم دا طول اسمانی کتابون خلاصہ او بیا دا قرآن کریم خلاصہ اغا سورت فاتحہ دا تشریح تفسیر نصفی کی صاحب دا تفسیر نصفی ذکر کرے دا دا سورت فاتحہ مختصراً یوسو نمونہ ستاسو پا خدمت کی میں پیش کرو سورت فاتحہ دا مکی صورت تی که مدنی صورت تی نو پدی مسئلہ کی دا علماء دو اقوال لی جمہور مفسرین فرمائی چی دا صورت فاتحہ دا مکی صورت تی بعضی مفسرین فرمائی چی دا صورت فاتحہ مدنی صورت تی بیا پاکی مفسرین حضرات تطبیق دا کئی چی دا سورت فاتحی سورت نزول و پیری شوی دا یو پیرا سور فاتحہ نازل شوی دا پا وقت دا فرضیت دا مانزکی چکل منس فرض کی دو نا پاغا ورز باندی پاغا وقت باندی سور فاتحہ نازل شو او دویم پیرا دا سور فاتحی نزول دا دا حجرت نباد شوی دا کلچ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مدینی منوری حجرت اکو شپارس یا اولس میاشت بیت المقدس تا منزکو دا غین بعد کلچ حکم دا تحویل قبلہ اغراقی نو پدا وقت باندی سور فاتحہ دوبارہ بیا نازل شو نو دا سور فاتحی نزول دو پیری شوی یو پیرا دا سور فاتحی نزول پا مکہ مکرمہ کی شوی او دویم پیرا دا سور فاتحی نزول حجرت نباد پا مدینہ منورہ کی شوی دا خو دا سور فاتحی دا مکی او دا مدنی کی دو مختصر دو اقوال تاسو تا بیان شو دا سور فاتحین اولان دی بسم اللہ ذکر دا بسم اللہ الرحمن الرحیم دا بسم اللہ پبارکی دا مفسرین دو اقوال یو قول دا دی چی دا بسم اللہ دا سور فاتحی یو آیت تی امام شافعی رحمت اللہ علیہ دا قول اخستری چی بسم اللہ دا سور فاتحی یو آیت دی نو پا سور فاتحہ کی یو آیت بسم اللہ شوا او شپک آیاتنا والدوالین پوری نور شو نو او آیاتنا دا سورت فاتحہ خو بسم اللہ پا کی مستقل آیت دی او دیم قول پا کی دا امام اعظم
ابو حنیفه رحمت الله علیه مختار قول لی دا د مفسرین دویم قول لی چې دا سوره فاتحین بسم الله آیت ندی بلکې دا بسم الله دا د قران کریم یو آیت دی البته دا سوره فاتحی آیت ندی الحمدلله سورت شروع شو الحمدلله رب العالمین دا یو آیت شو الرحمن الرحیم دا دیم آیت شو مالک یوم الدین دریم آیت شو ایاک نعبد و ایاک نستعین دا سلورم آیت شو اهدنا الصراط المستقیم پنځم آیت شو صراط الذین انعمت علیهم دا شپږم شو غیر المغضوب علیهم ولا الضالین دا اول آیت شو شورود الحمدلله تا دا ولا الضالین پوری او آیاتونه شو دا سوره فاتحه مبارکی دا مفسرین اتفاق چې آیاتونه اولی البته اختلاف پدې کې چې بسم الله پکې شمار دا او که شمار پکې نه ده امام شافعی رحمت الله علیه فرمایي شمار دا امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې دا بسم الله پکې شمار نه ده دا بسم الله نه علاوه او آیاتونه دي د ټول آسماني کتابونو چې یو سل دریز کتابونه دي تاسو ته مخکې ویل شو اولنی درس کې په دې یو سل درې کتابونو کې چې څه ذکر شوي دي د هغې خلاصه دا په قرآن کریم کې ذکر ده او بیا د قرآن کریم خلاصه دا په سوره فاتحه کې ذکر ده نو سوره فاتحه دیت القرآن ویلی شي اساس القرآن ویلی شي ځکه دا د ټول قرآن کریم خلاصه ده قرآن کریم کې چې څومره مضامین ذکر دي دا ټول مضامین خلاصه دا سوره فاتحه ده بیا دا سوره فاتحه چې ده هر سورت سر لفظ راځي سورة الفاتحة سورة البقرة سورة آل عمران سورة النساء وغیرہ نو دا سورت ستویلی شي نو سورت مفسرین فرمای قطعة من الآیات دا سو آیاتونو یو ټوکړي او یو حصے تا سورت ویلی شي لکه سورة فاتحة دا او آیاتونو یو حصہ دا دیتا سورة فاتحة ویلی شي بیا راځي آیت نو آیت مانا علامه آیت مانا دلیل آیت بمانا د عبرت آیت بمانا د معجزی آیت بمانا د حکم لیکن دیزه کی دا آیت بمانا اچھا دیزه کی آیت پورا شو دیزه کی آیت پورا شو دا پمانا دا علامه سره دی او دا مختلف سو آیاتون جمع شي دا غین بیا صورت جوړ شي نو دا سوره فاتحه دی او پدې کې آیاتونه ودی بیا پدې سورتونو کې دا ترتیب چې اول سورت دی سوره فاتحه په قرآن مجید کې دویم دی سوره بقره وی دریم دی سوره آل عمران وی څلورم دی سوره النساء وی دا ترتیب مصحفی دام د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه نقل چې اول په قرآن کې فاتحه وی دویم په بقره وی دریم آل عمران څلورم نساء مائدہ انعام آراف انفال توبہ یونس ہود وغیرہ دا ترتیب دا نبی علیہ السلام نے نقل دا ترتیب توقیفی دی بیا پا سورتونو کی
دا ترتیب بیا په آیاتونو کې دا ترتیب چې دی آیت نه بعد به دا آیت لکه الحمدلله رب العالمین د دې پسې به الرحمن الرحیم وي بیا به دې نه بعد مالک یوم الدین وي دې نه بعد به ایاک نعبد و ایاک نستعین وي نو دا ترتیب هم توقیفي دی دا د چا د ځان نه نه دی لیکلی چې اول به الحمد ذکر کوي بیا به الرحمن الرحیم دا ځان نه نه دی بلکې دا توقیفي دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه نقل لکه حدیث مبارک کی راځي صحابه کرام فرمایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې تکم آیت نازل شو نبی علیه السلام باندې چې دا آیت غفلانی آیت پسې ولګوي هغه پسې ولیکي نو ګور د آیتونو ترتیب د سورتونو ترتیب دا ټول ترتیب دا توقیفي دی په دې سورتونو د قران کریم کې دا ټول یو سلسله سورتونه نو په دې کې بعضی سورتونه ډېر غټ دي بعضی کم غټ دي بعضی د هغې نه ورکوټي دي بعضی ډېر واړه دي نو مفسرین دې سورتونو له مختلف نومونو کې تقسیم کړي دي یو نوم چې هغه غټ غټ سورتونه دي هغې ته طوال وي طوال نو اولني اوه سورتونه سورة بقرة تدين واخلا ترد سورة يونس پوری دیتا تیوال وی تیوال اگد سورتنا بقرة آل عمران نساء مائدة انعام اعراف انفال دیزے پوری دا او دا سورة توبہ هم تابع دا سورة انفال دیتا تیوال ویلش بیا د سورې یونس نا تر د سورې نمل پوری د سورې یونس نا تر د سورې نمل سورتونو پوری دی تویل شي مثانی میم ثا الف نون یا دیتا مثانی ویل شي او بیا د سورې نمل نواله تر د سورې حجرات پوری دیتا ویلی شی مئین 200 آیاتون والا سورتنا دا سور نملنا تر دا سور حجرات پوری دیتا مئین وی او بیا دا سور حجرات تر دا والناس پوری دیتا مفصلات ویلیش سورة حجرات نا ترد سورة ناس پوری دیتا مفصلات ویلیش بیادا مفصلات پخپل کور کی پدری قسم دی یو تویلیش تیوال مفصل دویم اوساط مفصل او دریم قصار مفصل تیوال مفصل سورة حجرات نا ترد سورة بروج پوری سورة حجرات نا ترد سورة بروج پوری دی تویلی شی طوال مفصل سورة بروج نا حجرات ترمنزا دی سورتون تویلی شی طوال مفصل او بیا د سورة بروجنا ترد سورة قدر پوری بینہ پوری دی طویل شی اوساط مفصل حجرات نا بروج پوری طوال مفصل بیاد بروج نا سورة بینہ پوری دی طویل شی اوساط مفصل او بیاد سورة بینہ نا ترد سورة الناس پوری دیتا ویلش یا قصار مفصل دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نمونس پبارکی چکم ذکر کی او مسلم دا سدا چه سہر مانزک کی با تیوال مفصل تلاوت کی ماسبخین مازیگر ماسوطن کی اوساط مفصل او بماخام کی قصار مفصل ناغا تیوال مفصل دا سورتنا اوساط مفصل ورپسی او قصار مفصل دا دین بعد سورتنا
دا د سورې فاتحې نه تر د سورۃ الناس پورې د سورتونو د نومونو او د مجموعې د مفسرین اصطلاح هغه مې تاسو ته مختصرا ذکر سورہ فاتحہ فضیلت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ فرمائے نبی علیہ السلام ماتا فرمائے لازا تا تذب قرآن کریم کے دا طول نلوی صورت خیر اولان دے دا دین چے دا جماعت نمونگا اوزو ویزا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر روان شو پا جماعت کی روانیو دروازی للا نیو رسید لی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ما تا او فرمائل پا قرآن کریم کی دا طول نلوی صورت چلی اغا دا صورت فاتحہ دی او بیرات او فرمائل دا سبع المثانی صورت دی او دا قرآن مجید دی حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ فرمائی ویو پیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات او فرمائی چتا تدا سے صورت خیم چاغا شان صورت نہ پا تورات کے نازل شوی دی نہ پا زبور کی او نہ پا بلکم کتاب کی او نہ پا قرآن کریم کی دا سے صورت بل نازل شوی دی او آغا صورت سورہ فاتحہ دی سورت فاتحہ داڑے زیاد فضیلت لری او فضیلت کو بخا مخازک لری چھ دا طول قرآن کریم خلاصا دا سورہ فاتحہ کی دا یو پیرد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام پا یو سفر باندی لال سفر کی اوزے کی ملمانشل خوراک تے ضرورت راوی علاقے والا خلقوں نے دا خوراک مطالبوں کراوی انکارو ساتھ تیر شو علاقے والا خلقوں چکم سردار اغمار اچی چو چی سردار مار اچی چو دی صحابہ کرام تا کسان ناول چی زمان سیب مار چی چلے دی او که تاسو باغی بان لگ دم واتی تاسو که سوک دم والا سریشتا دی وطوی یو صحابی وطی دا دم بدر لزوک دم بدلوکن خو پا دی شرط باندی چه سلویخ گڑ چیلے براکے کسلویخ گڑ چیلے راکے دم دلکن کنی نکو ایوتے بلکل سلویخ گڑ چیلے بدل کو خوزاؤں پا دے سیب باندے لگ دم واچوا دمی پہ واچوا آغا سڑی دمار چی چلی دی صحابی دی دم سرخشو سلویخ گڑ چیلے در آروانے کرے صحابہ کرام و تراغلے ملگر و تراغلے اختلاف منس کی پیدا شو چاوے تاخو کرے چی پا دم باندر شکرانہ واقع تو چاوے خدیو نکرے فیصلہ پا دی باندر شو چی دا شکرانہ لا تقسیم ہوئی ما اوزو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندی بفیصلو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اجازت را کہ ہو بس ٹک دفی اجازت را نک نبی رو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا چراغ را
دیو ته واقعات ذکر کړل چې دا شان پلانې ځای کې زمونږ شپه راغله هغه ځای کې مو دمه وکړه چې دمه مو وکړه نو بیا موږ اوږي شو د خلکو نه مو د خوراک مطالبه وکړه دوی موږ ته رانکړل چې رایه نه کړه موږ ته یې دم رالو کې دم بدل وکړو څلوېښت ګڼې چیلې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل دا تاسو ښه کار کړی دی او بیا او فرمایل چې په دې کې ما ته هم حصه راکړئ د دې صحابي په دم باندې څلوېښت ګډې چیلې په شکرانه کې واخیستې او دم پې واچو د سورې فاتحې نو دا سورت فاتحې برکت دی چې د هر بیمارۍ شفا پکې موجوده او په دم باندې شکرانه واخیستله نو په جایز دم باندې شکرانه اخیستل جایز دی ناجائز دم ناجائز دی نو شکرانه هم ناجائز دی څوک سحر کوي جادو کوي کوډ کوي دا حرام ناروا کار دی نو کو شکرانه